بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخون کې مهربانه دی. انا اعطيناك الكوثر بشکا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مونږ تعالی کوثر درکړو. فصلی لربک وانحر پس ته خاص د خپل رب دپاره منځ کوه او قربانی کوه. ان شانئک هو الابتر ستا د دشمن جرړې پرېکړې شوي دي.